بسم الله الرحمن الرحیم. هذا دا یعنی دا بالقسم ذکر دے. و ان للطاغین او یقینا د پاره د سرکشو لشر مآب خامخا بد زید ورتلو دے. جهنم یسلونها دن بکړی شي دیتا فبئس المهاد نو بد بچونه ده بد بستر ده. هذا دا فلیذوقو اوسکی دی لرا اوبویل شي اوسکی دی لرا حمیم گرمی اوبا وعساق وینزوی واخر من شکله ازواج او نور په شکل د دی باندې جوړی جوړی عذابونه دي. هذا فوج مقتحم دا دی یو ډله یو ځای کیدونکي معکم تاسو سره لا مرحبا بهم ندی وی خیر علی دی لرا انهم صالو النار یقینا دی با دنکړی شي ورته. قالو وی دی بل انتم بلکی تاسو لا مرحبا بكم ندوی خیر علی تاسو لرام انتم قدمتموه لنا تاسو را مخی کڑو مونگ لرام یعنی دا دوزخ رات تاسو خودلی دے. فبئس القرار نو بد زید پات کی دو دے. قالو وی دی ربنا ورب زمونگا من قدم لنا هذا چارا مخی کڑی امونگا دیتا فزیدهو نزیاد کی دلرا عذابا من النار عذابا ضعفا من النار عذاب دو چند اورنا. وقالو ویدی مالنا سدی مونگ لرا لا نرا چنوینو مونگا رجالا نغسری کننا نعدو من الاشرار چو مونگا را بلل بمونگ دی لرا د شریانو نام. اتخذناهم سخریا آیا نیولو مونگا غی لرا پٹوکو باندے. امزات عنهم الابصار یا کگیدی د دینا سترگی زمونگا. ان ذالک لحق یقینا خامخا دا حق دے. تخاصمو اهل النار جگڑا دو اور والو